अच्छा जी, the nursing process اولنی 3 steps مونږ ویلي دي: assessment, diagnosis and nursing plan. اوس موږ وایو څلورم سټپ کوم چې موږ امپلیمنټیشن وایو، په دې کې چې موږ کوم ګولز په جوړ ایښي دي ځان ته، په کې چې کوم نرسنګ انټرونشن سلیکټ کړي دي، کوم اکشن چې موږ به دا ادا کوو، په هغه باندې به اوس موږ اکشن کوو، هغه باندې به موږ عمل کوو، هغه به ډایرکټ موږ امپلیمنټ کوو، اپلای کوو. به دیس از کالډ امپلیمنټیشن پیج. صحیح ده، دا څلورم پیج دی. In the nursing process, implementing or implementation is the action phase in which the nurse performs the nursing intervention. Implementing consists of doing and documenting the activities that are the specific nursing action needed to carry out the intervention. صحیح ده، بیا به هغه باندې موږ اکشن کوو، ډایرکټ به اپلای کوو او ډاکومنټ کوو چې دا کار موږ وکړو. The nurse performs or delegates the nursing activities for the intervention that were developed in the planning steps and then concludes the implementing steps by recording nursing activities and the resulting client responses. موږ په باندې عمل کوو ډایرکټ، او د دې لپاره چې موږ دا ګول ځان ته یې او په دې باندې موږ مسله ختمو، نو کوم ګول کې چې کوم انټرونشن موږ ځان ته یې به اوس اپلای کوو، به د پیشنټ ریسپانس ګورو چې یاره دا عمل دا شیز ریزلټ راکوي که نه راکوي. ښه، د امپلیمنټیشن زموږ سره اصل کې که تاسو وګورئ امپلیمنټیشن ته، نو په امپلیمنټیشن کې مونږه یو څو سټیپس دي چې دا به خامخا فالو کوو. پروسیس اف امپلیمنټینګ The process of implementing normally conclude the following steps: reassessing the client. client به دوباره اسیس کوو، دوباره به اسیسمنٹ کوو د دې دپاره چې اصل کې څه داسې قسم څه مسله خو نشته چې زموږ نه سکپ شوي یا موږ نوټ کړي نه وي. هسې نه چې موږ اکشن پلان جوړ کړی، موږ ګول جوړ کړي او پیشنټ ته هغه مسله اوس نه وي، نو چې پیشنټ ته نور هم ورنکړو، نقصان ونه رسوي، نو د دې د وجې به موږ reassessing the client کوو. ښه، دویم به څه کوو: determine the nurse's need for assistance. ځان دپاره به کوم او ته کوم خلکو ته ضرورت یا کوم سیستم ضرورت هغه به ځان ته پوره کوو. implementing the nursing intervention. کوم nursing intervention چې ځان ته ایښي هغه به اپلای کوو. supervising the delegated care. که بل څوک کیر ورکوي هغه انډر سپرویژن کې ستایي، نو هغه به سپروایز کوي. documenting the nursing activities. کوم nursing activities ته کې هغه به ته ځان سره لیکي په خپل نوټس کې. صحیح شو. reassessing the client. Just before implementing an intervention, the nurses must or reassess the client to make sure the intervention is still needed or not. د دې لپاره به موږ reassessing کوو چې اوس ضرورت شته د دې شیز که نه. او determining the nurse's need for assistance. او ګورو به که موږ کوم شیز امپلیمنټ کوو، کوم nursing intervention، آیا موږ ته د چا د مدد ضرورت شته که نه. موږ ته د مدد ضرورت دي په 3 مین کنډیشن کې. یو دا the nurse is unable to implement the nursing activity safely or efficiently. چې تا ته پته چې زه دا شی سیفلی نشم کولی او پروډکټیولی نشم کولی، نو ته به بیا د ځان دپاره بل کس راغواړي چې هغه ستا سره مدد وکړي. فار ایگزامپل ambulating an unsteady obese client، چې یو چاپ یو obese کس یو تی ځان له دشي چوتولی یا دغه سایډ دسې چینج کولی، د مدد ضرورت پته. دویم به صحیح assessing would reduce stress on the client. ته که چان له بل ملګری راوغواړي، نو په دې باندې د پیشنټ سره د پیشنټ چې کوم سټرس لیول دی هغه کم شي، ځکه چې هغه په تا باندې ټرسټ ډیولپ شي چې ځکه د یو نه غلطي کېدله اوس خو دوه شو، غلطي به نه کېږي. بل د دې سره به ستا چې کوم خپل انزایټي ده یا کوم کانفیډنس لیول دی، انزایټي به دې کمیږي، کانفیډنس لیول به دې بوسټ کېږي. The nurses lack the knowledge or skills to implement a particular nursing activity. که ستا سره نالج نه چې دا شي څنګه کول دي، نو د دې لپاره به ته بل کس راغواړي چې هغه تا ته طریقه وښیي. فار ایگزامپل ته کیټیټر نشي پاس کولی، بل کس به راوغواړي. پاس کولی شي خو شور نه، انجیټیو نشي پاس کولی، شور نه، نو تا ته به د اسسټنټ ضرورت وي، ته به ځان سره بل کس راغواړي. Implementing the nursing intervention. It is important to explain to the client what intervention will be done. موږ به څه کوو، دا به ته بیمار ته ایکسپلین کړي چې زه به څه کوم، ولې به یې کوم، او د دې به فایده څه دا به ورته وایي پیشنټ ته. what sensation to expect. ستا په باډۍ کې څه څه کېدی شي، دا به ورته وایي. what the client is expected to do and what the expected outcome is. پیشنټ ته به دا وایي چې زه کوم کار کوم، دغه به تا ته فایده صحیح، که زه په دې کار په دوران کې به تا ته څه فیل کېږي، خیر که داسې لږ لږ مسله راشي دا میټر نه کوي، ټینشن به نه اخلي. دا پروسیجر به ورته مکمل ایکسپلین کړي. ښه، او پرایویسي به مینټین ساتي. کله چې ته پروسیجر کې د پیشنټ په پرایویسي مکمل مینټین ساتي، کانفیډینشیالټي به مینټین ساتي. سپروایزینګ د ډیلیګیټډ کیر. کوم کیر چې ته پیشنټ له ورکوي، نو هغه به که ته نه ورکوې، ستا بل یو ټیم ممبر یې ورکوي، نو ته به یې سپروایز کړي چې غلطي ونه کړي.
if care has been delegated to other healthcare personnel, the nurse responsible for the client overall care must ensure that the activities have been implemented according to the care plan or not. تا چې کوم care plan جوړ کړی دا مطابق د activities روانه ده که نه په دې کې څه missing کېږي یا د خپل ځانه پکې څه add کوي دا شیزونه به ګوري. Other caregivers may be required to communicate their activities to the nurse by documenting them on the client records, reporting verbally, filling out a written form. کوم شیزونه چې ته کې د بل کسې کوي کتې کې که ته هغه مدد ورکې یو شیز ورته explain کې که هغه تا ته وکړي دا کار داسې وکړه دا به په ریټن کې ریکارډ کوئ ښه هوایي خبرې به نه کوئ اف د ریکارډ قیسې به نه کوئ کوم چې ته یو کس وي چې د بیمار ته دا شیز ورکوي ریټن کې ولیکه ته چې په خپله کوم کار کې به په ریټن کې لیکي. The nurse will dictate in response to any adverse findings or client responses. This may involve modifying the nursing care plan. که پیشنټ ته کوم سایډ افیکټس راځي اډورس افیکټ راځي کومه مسله ورکې راځي کیر کې هغه به ته ځان سره لیکي ریپورټ کې به په خپله یا ستا چې کوم چارج نرس دی یا ستا چې کوم سوپروایزر دی یا ستا چې کوم ټیم لیډر دی هغوی ته به ډایرکټ ریپورټ کې یا چې کوم ډاکټر دی کوم انډیپینډنټ انټرونشن چې نو به ډاکټر کوم فزیشن یا سرجن دی هغه ته به ډایرکټ ریپورټ کې چې دا مسله راغله هغوی به ورکې انفارم کې د هغه نه وروسته به دا څه کلیرلی ډاکومنټ کې چې ما دا کارونه وکړل. After carrying out the nursing activities, the nurse complete the implementing phase by recording the intervention and client responses in the nursing progress note. دا کارونه مې وکړل او دا قیسې دا ریزلټس رال. اخیرنی پیز چې زموږ سره کوم دی 5م پیز د نرسینګ پروسیس اخیرنی پیز په دې کې موږ ګورو چې په امپلیمنټیشن کې موږ کوم کار امپلیمنټ کو هغه فایده وکړه که نه مسله ختم شو که نه مسله کمه شو که نه کوم ګول چې موږ یې ښودي په پلانینګ کې هغه موږ اچیو کړه که اچیو هم نه کړه. Evaluation is a planning, ongoing and purposeful activity in which the nurse determines what level the client progress towards achievement of goal or outcomes. ګورو به موږ دا چې موږ کوم ګول ځان ته یې ښودي دي هغه موږ اچیو کول ته روان یو که نه هغه اچیو کېږي که نه اچیو کېږي موږ خو اکشن وکړو خو کوم مقصد دپاره چې دا اکشن وکړو دا انټرونشن وکړو هغه مسله ختمیږي روانه ده که نه ده یا ختمه شوه که ختمه نه شوه. بل به ګورو چې د اثرات شته که نه افیکټیونس آف د نرسینګ کیر پلان کوم نرسینګ کیر پلان یا نرسینګ پروسیس چې ما ورته جوړ کړی و هغه افیکټیو و که نه. فار ایگزامپل که چېرته دا افیکټیو نو مسله به ختمه شي کو افیکټیو نه و نو یاد ساتئ دا به بېرته موږ د سټارټ اخلو دوباره به اسسمنټ کوو دوباره به ځان ته ډایګنوز جوړو دوباره به ځان ته پلانینګ کې ګولز ږدو بیا به پې امپلیمنټ کوو هغه او بیا دوباره ایوالویټ کوو صحیح شوه نو دا شیز که مسله ختمه نه شو نه به موږ دوباره د سر نه سټارټ کوو دا ټول پروسس